زه د نوح او ایوب علیه السلام په شان صبر نه لرم، د ابراهیم علیه السلام په شان اخلاص او سرخندنه نه لرم، د یعقوب علیه السلام په شان په تنې ګمان او توکل نه کوم، زه د یوسف علیه السلام په شان تقوا نه لرم، د یونس علیه السلام په شان ستا حمد او تسبیح نه وایم، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان اخلاص، زغم، حکمت او په تا توکل نه لرم. خو یا الله، زه له تا سره مینه لرم او د هغوی د لارې لاروی یم. زما نه په ناچیزو عملونو باندې راضی شه، په ناچیزو عملونو باندې راضی شه.